سلام او احترامات قدرمندو بلال وطن زاري ما نن ډیر افسوسناک واقعیا پرون دغه شوې ده چې د کاتن د سیمې سره تعلق لرونکې چې په نامه امیر یادېدو چې د پرون د کبډي د لوبې په دوران کې د محارب ټیم د لوبغاړي پر ضد راغی چې په دغې دوران کې لوبغاړی امیر بې هوښه شو او هسپتال ته د رسوو نه مخکې مخکې هغه د خپل ژوند اخري ساګانې دا جن فرښتې ته وسپارلې. تاسو به ما سره بهسټ باندېګورې دا امیر دی چې د کبډي ډېر زیات شوقي و. څوک د څه شوق کوي او څوک د څه شوق کوي، خو زه به دا ووایم چې د داسې شوق دې نوم ورک شي چې زموږ د ځوانانو ښایسته ښایسته ځواني وړي، ښایسته ښایسته وجودونه وړي او ښایسته ښایسته ارمانونه وړي. د امیر دې په کور کې به د امیر مور او پلار د امیر نه به څه تمې وي، څه ارمانونه به وو، څه امیر خویندې به د امیر نه څه تمې وي، د امیر هونه به د امیر نه څه امیدونه وو. په دې دنیا پاتې نه شو او هغه خپل شوق دومره حد ته ورسو چې دې دنیا نه سترګې پټې کړې او دا جل پرښتې ته یې ځان وسپار. زما د خبرې مقصد او مطلب دا دی چې موږ خپل مشران خپل وروڼه د دې زندګۍ نه منې کوو چې هلته کې د هغوی د ژوند خطر وي، په دې زندګۍ نه منې کوو چې هلته کې د هغوی د ژوند خطر وي، هلته کې د هغوی مستقبل نه وي. یوازې زه به زه به کې لږ بلخوا هم لاړ شم چې موږ خپل بچي خپل وروڼه خپل کشران داسې د نشې ځای ته نه پرېږدو، داسې د لوپارانو ځای ته یې نه پرېږدو، داسې د بد ماحول ته یې نه پرېږدو. هغوی له موږ یو ښه تربیت ورکړو او چې بیا دغشان چې موږ خپل بچو له ښه تربیت ورکړو نو زموږ بچي به بیا خپل بچو له ښه تربیت ورکړي، دا سلسله به بیا ډېره ښه روانه وي. او که نه موږ داسې چل کوو چې بایي موږ د خپل بچي نه تپوس نه کوو د نن چېرته تللی وي، نن کوم خوا تللی وي، راغلي نن د چا پسته کړې وه، نو موږ له پکار دي چې د خپلو بچو تپوس کوو او د خپلو بچو باقاعده موږ خیال وساتو. د امیر دې الله تعالی جنت الفردوس نصیب کړي او د هغوی کور والل دې الله تعالی د هغوی مور او پلار له د هغوی نورو خویندو له د هغوی ټولو فیملۍ له الله تعالی د صبر ورکړي. زما هغه ځوانان ته دا پیغام دی، زما دا میسیج دی چې دې شوقونو نه ځان وساتئ. که چېرې تاسو داسې ونه کوئ تاسو امیر په دې سیټ باندې ګورئ بیا مو دغه حالات دي. ګرانو ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. زما د ویډیو نه نور څوک هم څه مطلب او څه عبرت دې حاصل کړي. نو ما لراکړئ اجازت د راتلونکي ویډیو دپاره. والسلام.